السلام علیکم، زه ملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست ویم. د مایکروسافټ وورډ د پروګرام دویمه برخه ده. لومړۍ برخه کې مونږ او تاسو د هوم ریبن نه شروع کړی او په دې کې مونږ سره چې کوم موضوعات هغه ټول ما تاسو ته تشریح کړ. د ډیرو ملګرو غوښتنه وه چې د دې دویمه برخه هم باید ریکارډ شي، نو دویمه برخه نه بلکې تر څو مونږ دا وورډ پروګرام کمپلیټلی نیو ختم کړو نو مونږ پر دې باندې ویډیوګانې کوو. نو راځو، لکه څنګه چې ما تیره ویډیو کې یادونه کړې وه، مونږ په دغه پروګرام کې ټول هغه شیان نه تدریسو چې ټول اپشنونه پکې موجود دي. یوازې هغه اپشنونه چې ماته مهم ښکاري او د کار اپشنونه دي او ډیر زیات تاسو روزمره ژوند کې له هغه څخه استفاده کوئ، نو هماغه زه تشریح کوم. باقي کوم شیان چې زه پرېږدم هغه زه په زوره پرېږدم، په دې خاطر پرېږدم ځکه یا خو هغه د استعمال وړ نه دی، مطلب د استعمال وړ داسې نه دی چې هغه دی باید استعمال شي. هو، زمون او استاد چې کوم کاري ژوند دی او ورځنی ژوند دی هغه ته دونه اړتیا نه پیژي چې باید استعمال شي. نو راځو، زمونږ هوم ریبن چې هغه مکمل کور شوی او په تیره ویډیو کې هغه مونږ ختم کړی او که تاسو هغه ویډیو نه وي کتلې نو تاسو کولی شئ زما چینل ته ورشئ، هغه ویډیو وګورئ. نن راځو مونږ انزرټ ریبن ته، راځو پر دې باندې کار کوو چې مونږ دلته څه شیان لرو او تر کومه ځایه پورې مخکې تللی شو، نو دا کار به کوو. نو په دې کې لومړنی مونږ سره کور پیج دی. که چېرته تاسو یو ډاکومېنټ جوړ کړی وي، سرټیکلز مو لیکلی وي، یا که چېرته تاسو کوم فایلونه تیار کړی وي او غواړئ د هغه لپاره یو کور ورکړئ، دلته تیار جوړ شوي کورز دي د مایکروسافټ لخوا، تاسو کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ. تیار جوړ فارمټ دی، تاسو یې صرف انزرټ کوئ او هغه کې چې کوم لیکل دي هغه تاسو کولی شئ اډیټ کړئ. مثال زه په دې فلیګر باندې کلیک کوم نو دا موږ سره خلاصېږي، او دلته چې کوم ډاکومېنټ لیکل شوی دلته چې کولی شي په خپله خوښه یو ټایټل ولیکي کې چې هر څه لیکل غواړي. مثال ورته لیکم نیو ډاکومېنټ، نو دا مې ولیکلو. همدا ډول ته کولی شو مونږ لاندې ټایټل ورکړو یا اتر ورته ورکړو شي. مثال دا اتر ورته لیکم چې ملیار ساجد، نو دغه چې مونږ کولی شو په دې کې اډیټ وکړو. دا موږ سره تیار خبر دی. ډیټ لپاره هم تاسو کولی شئ دلته ډیټ ان ټایم ولیکئ، دې ځینې تاسو کولی شئ استفاده ترې وکړئ، او دې ځینې تاسو کولی شئ انتخاب کړئ. تاسو د بډایر ان ټایم راځي، کمپنی نیم تاسو کولی شئ ولیکئ، کمپنی ایڈرس تاسو کولی شئ ولیکئ. د دې نه علاوه د کمپنی ضرورت نه چې تاسو دلته کمپنی نیم ولیکئ، هر څه تاسو لیکل غواړئ هغه تاسو کولی شئ چې وکړئ. نو دا موږ سره تیار جوړ پیج دی. که زه کنټرول پی پرس کړم تاسو ته دا په یو صفحه کې ښکاري، نو دا موږ سره هغه پیج دی چې تاسو ګورئ. نو په کور کې موږ سره تیار ډیزاینونه موجود دي او تاسو کولی شئ له دې نه هر یو انتخاب کړئ او انتخاب نور څه کولی شئ دلته تاسو راشئ، تاسو له هغه څخه کار واخلئ. نو دا موږ سره د کور خبره ده. بله موضوع موږ سره پنزرټ کې چې ده هغه د بلانک پیج دی. کله تر راشه ما مساوي رینډ ولیکم په دې کې ویم چې موږ ته دوی پاراګراف راکا، موږ سره بدوی پاراګراف راکړي. و زه غواړم یو موږ سره بلانک پیج دی، یو موږ سره پیج بریک دی. د بلانک پیج نه مطلب دا دی، مثال دلته راغله مو درې دمه په دغه ساحه کې، او زه غواړم دې ځینه وروسته چې موږ سره کو دا کوم لیکل دي دا د بیخي بل صفحې ته ووري، او د دې صفحې او دغه صفحې ترمنځ یو خالي سپینه صفحه والمه. نو زه بلانک پیج باندې کلیک کوم، چې کله کلیک وکړم نلته ګوره کوم ځکه چې زه ولاړو ما هغه ځینه وروسته چې کوم لیکلو هغه لاړو بیخي لاندې انتقال شو. د هغه لیکل او د دې لیکل ترمنځ دلته موږ سره خالی سپینه صفحه راغله او موږ کولی شو د دې څخه استفاده وکړو. دې ته ویل کېږي بلانک پیج. نو بلانک پیج ستا کرسر هر چرته ولاړ وي او ته راشي هلته بلانک پیج باندې کلیک، نو تاته به مکمل بله صفحه درکوي، سپینه صفحه درکوي، او کوم لیکل چې دي هغه بیخي بل صفحې ته ورځي او سره د کرښې به شروع کیږي. دا موږ سره د بلانک پیج کار دی. د دې نه علاوه موږ سره پیج بریک دی. نو پیج بریک نه مطلب دا دی چې دا کوم ځای کې زه ولاړ یم، فلحال زما چې کوم ځای کې دا کرسر دی، د دې ځینو وروسته چې زما کوم لیکل یا زما چې کوم ارټیکل دی هغه زه غواړم چې سر د صفحې نه شروع شي. نو زه بیا چې کومه پیج بریک باندې کلیک کومه، نو ګوره زما هماغه لیکل کوم ځای کې زما کرسر ولاړو هغه سر د صفحې نه شو، ما له بل سپینه صفحه نه راکوي. کوم ځای کې زما کرسر ولاړو هغه نور څه چې زما کومه ډیټا ده، که ډیټا وي او کنه وي، زما به دا کرسر تر سر له صفحې نه راځي، یعنی بیخي نوې صفحه به راځي او دلته به موږ سره شي کېږي نیو پیج به کریټ کیږي او په هغه کې به موږ کار کوو. نو دا موږ سره د پیج بریک او د بلانک پیج خبره وه. د دې نه علاوه موږ سره په انزرټ کې ټیبل موجود دی، چې موږ څنګه کولی شو ټیبل جوړ کړو. نو که چېرته ټیبل اپشن ته ورشو، لومړی طریقه موږ سره دا ده چې د تیار یو څه کالمونه یو څه روګانې موجود دي. نو په دې ابتدا چې موږ سره څه پراته دي ته کالمونه ویل کېږي، دا موږ سره ټول کالمونه دي، او په دې ابتدا چې موږ سره څه پراته دي ته روګانې ویل کېږي، او دا موږ سره روګانې دي. نو د روګانو د کالمونو له کلکشن څخه او یا هم له مجموعه څخه موږ سره ټیبل جوړیږي. نو موږ کولی شو هر څومره روګان ستاسو په کاري او کالمونه په کاري تاسو کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ.
مثال زه ورته وایم چې زما درې روګانی او درې کلمونه په کار دي، نو ما واخسته په دې کې مثال لیکم نمبر، په دې کې لیکم نیم، او په دې کې لیکم ایج. نو دلته زه کولی شم انټری وکړم چې نمبر 1 احمد دی مونږ سره، او دې چې کوم ایج 25 دی همدغه سره اعظم ورته لیکم چې دویم محمود دی، او دې چې کوم ایج دی هغه 30 دی. اوس که دا د ډیرول غواړي نو تاسو سره ایزي شارټ کټ دی په کیبورډ کې، ته کولی شې ټپ بټن پرېس کړي، چې کله ټپ بټن پرېس کړي نو تاسو سره به نیو رو درکوي سره د هماغه کلمونو. نو زه ورته لیکم چې دریم کې مونږ سره جاوید دی، او دلته چې دی هغه 25 کلن دی. کبل هم غواړي نو ټپ بټن وخانو، تاسو سره به نیو نیو چې کوم روز وي هغه به تاسو سره کلیټ کړي، او ته کولی شي په هغه کې ځان ته ډیټا ولیکي. نو دا مونږ سره د ټیبل طریقه ده چې مونږ په اسانۍ سره کولی شو انزرټ ته راشو، انزرټ کې دې ځنه ټیبل واخلو. دا مونږ سره تیار ریډي میډ پراته دي، او دې ځنه مونږ کولی شو تیار ټی روګان او کلمونه واخلو. دلته مونږ سره لس روګان او ته کلمونه دي، دا تیار مونږ سره موجود دي، دې ځنه مونږ سلیکشن کولی شو واخستل شو. بل مونږ سره انزر ټیبل دی، اپشن دی مونږ سره. کله چې زمونږ غټ ټیبل په کار وي نو بیا انزر ټیبل باندې کلیک کوو. انزر ټیبل کې به مونږ سره دغه سی او باکس خلاصيږي، او په دې کې مونږ سره نمبر اف کالمز موجود دي او نمبر اف روز موجود دي، یعنی څونه کالمونه څه په کار دي او څونه روګان دي په کار دي. نو زورته یم چې زما 15 کالمونه په کار دي او 3 روګان په کار دي، نو مونږ ته به 3 رو راکي او 15 کالمانو. کله چې اوکی باندې کلیک کړم دا ګورم مونږ سره 1 2 3 3 رو شو، مونږ سره 1 2 3 سلور 15 15 کالم شو. نو دا مونږ سره هماغه طریقې سره راغی. دې کې مونږ سره اوس نور اپشنونه هم شته. نو کله چې دراشه مټیبل ته دلته مونږ سره لګیدل دي چې کله مونږه اوټو فټ بیهیویر، یعنی چې کله زه کالم او رو اخلم نو په کوم سیستم سره باید دیواله. نو فکسډ کالم ویډ دی، مطلب هدا هر کالم چې کوم ویډ دی هغه د مساوي اندازې سره وي. نو اټو لیکل شوی کچې ته زراشم کلیک کوم، درې رو درې کالم 15 روګانی، نو ګوره د هر یو کالم چې کوم ویډ دی هغه مساوي دی. خو کچې ته غواړي په خپل ځل شي ورک، نو کول شي ټیبل تر راشي، انزر ټیبل باندې کلیک کړي، درې کالمونه مې په کار دي، 15 روګانی مې په کار دي، خو زه فکس نه غواړم، ځل دا فکس نه غواړم. دزنه پینشنو کې اندازه ورکوم، مثال جوړ ما چې زما هر کالم چې دی یو اشاره شپږ انچا اندازه ولري، نو اوکی باندې کلیک کړه، ستا به هر کالم یو اشاره پنځه شپږ انچا اندازه لري. بل اپشن پکې دی مونږ سره چې کله زرا شي منځر ټیبل ته، نو پدې کې مونږ سره بل اټو فټ ټو کنټینټ دی، مطلب زما ته هغوم رزیرا کسونه چې زما کنټینټ وي اګه نه اضافه مرا کو. نو که ځدا انتخاب کړم درې روګانې برا درې کلمونه برا کې 15 روګانې برا کې، هو اټو فټ ټو کنټینټ بوي، یعنی څو چې پکې ډاټا وي د هغه مطابق بوي. چې کله اوکی باندې کلیک کړم نو ګوره په حال کې ډاټا نشته کنه، نو هغه ته په کتلو سره مونږ سره داشه راغی. اوس که زه په دې کې ډاټا اچوم ما په دې کې کزلی کل کو، مثال دی لیکم احمد، نو ګوره ډاټا سره یو ځدی دي چې کوم خانه د هغه هم غزيږي. محمود خان ورته لیکم، نو ګوره چې کوم ډاټا ډیریږي دغه هغه خانه هم ډیریږي. نو اټو فټ ټو کنټینټ نه مطلب دا دی چې په دې ټیبل کې څونه ډاټا وي هغه مره به تماله ټیبل ویډ راکې، کالم ویډ راکې، هغه نه به اضافه نه راکې. نو دا مونږ سره بل اپشن وو، انزر ترازو، بیا هم ټیبل ترازو، انزر ټیبل ترازو. پدې کې لاس چې کوم اپشن دی مونږ سره اوټو فټ ټو وینډو، دا مطلب دا چې مال درې کالم راکې 15 روګانې وراکې، خو زمونږ چې کومه وینډو د دې چې کوم ویډ د هغه هغه ته فټ کوا، داغه په ترتیب راکو. نو ګوره سونه چې زمونږه ویډ وي داغه په اندازه به مونږ سره هماغه سي ټیبل او کالمونه راکوي. او لاس پکې یو موضوع دا ده، مثال زما یو اندازه دی یا زما یو تعداد ده چې زه هغه هر وخت استعمالوم، نو زه ویم چې بار بار لیکل ته ضرورت نشته، هغه ما سره سیف شي. مثال درته ویم چې زما همیشه 15 کالم په کار کې او دروګان په کار کې، دا زه بار بار لیکل نه غواړم. بیا تل ته چې وکړه ریممبر ډایمنشنز فار نیو ټیبل، دا اپشن کلیک کړه، دا چې کلیک کو اوکی باندې کلیک کړه، نو دا ځل خو درکو. خو چې بیا هم راځي نو تاسو به هم دغه اپشن چې کوم اندازې تا ورکړي هغه تاسو سب دی 15 کالم او دروګان. نو په دې طریقې سره ته کولای شې خپل هغه ویلیوز دلته سیف وساتې، چې آینده کې راځي ته کولای شې له هغه څخه استفاده وکړې. نو دا موږ سره خبره ده انزر ټیبل وا. نو بل موږ سره ډرا ټیبل ډیر ایزی دی، پین درکې کولای شې خپل ځان ته دغه ټیبل ډرا کې، او ټیبل کې دنه کولای شې دغه کالمونه ډرا کې. ایزی دی، ډیر زیات اسانه دی. که مینولی واړې دا کار تر سره کې نو ته کولای شې مینولی له دې څخه استفاده وکړې، او په دې ترتیب کولای شې ځان ته ټیبل کریئیټ کړې. نو دا هم موږ سره ایزی دی، ستونزه نشته پکې. د دې نه علاوه دلته موږ سره کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل دی، مطلب دلته ما یو ټیکسټ لیکل، لکه زه ورته لیکم چې نمبر کامه ورکوم، بیا لیکم چې نیم کامه ورکوم، بیا لیکم چې ایج، او بیا راځم لیکم چې 1 کامه احمد کامه 25، بیا راځم 2 کامه نوید کامه دیرش، بیا راځم 3 کامه جاوید کامه 25. مطلب دا هر څه ډیټا مالک کله دی، خو دا ما کامه ورکړه، د هر فیلډ نو سم ما کامه ورکړه. او یاد راځم لیکم سلور جواد کامه 45.
نو زه اوس غواړم چې دا چې کوم دا ټیبل ته کنورټ کوم، نو چې دا ټیبل ته کنورټ کوم دا ټیکس دی کنه مون سره، بس دا دی چې د هر فیلډ نو سره موږ کامه ورکړو، دا انتخابو ما انتخاب نو سره ادمه ټیبل ته کنورټ ټیکس ټو ټیبل اپشن مون سره آن شو، په دې باندې کلیک کو. وزل ته دې ماته وای چې ښا ته خدا اړې ټیبل ته اړول غواړي، نو دلته به ته چیږي، نو دا هغه اپشن دی چې مخکې مونږ غلطه وې مونږ سره موجود دي، چې شانو سره به تاسو کار نه لرې، دلته به راځي. وز دا ته وای چې ته خدا اړې ټیبل ته خدا هر یو فیلډ 25 تا جدا کړی دی، نو دلته مونږ تیار کامه جدا کړی او دلته تیار کامه انتخاب دی، نو مونږ کامه انتخاب کړی چې کله اوکی باندې کلیک کړو، نو ګوره همغه ترتیب سره دلته مونږ سره ټیبل جوړ شو او کومه ډیټا چې مونږ کامه سره سپریډ کړو هغه هر یو جدا جدا کالمونو کې راغلی. اوس کدی دې کامی پر ځای راشم یو سپیس ورکوم دغه سی، او دلته هم سپیس ورکوم کوم دي چې ما کامه خسته د کامی پر ځای اوس یو سپیس ورکوم، او ټوم چې کوم دي چې ما سپیس ورکړې هغه یو کالم کا، یعنی ټول موږ سره دغه سی جوړ کړل کسل چې ما سپیس ورکړې دي جداواله پس سپیس شوې ده، نو دا ما ورکړو. اوس راځو ټول انتخابو انتخاب نور انزرټ تر راځو، انزرټ نور څه چرته راځو ټیبل ته، او کنورټ ټیکست ټیبل باندې کلیک کو. چې کله کلیک کړو نو دلته موږ سره پاراګرافس هم شته، کامه هم شته، ټیبس هم شته، خو سپیس نشته، نو د سپیس په ځای ته ادرس استعمالول شي، چې ادرس د انتخاب کو قادل د بوټ ډیفاین کړي، نو زه سپیس بټن وخم چې یو سپیس موجود ده دلته، دلته مخکې نه تیار سپیس موجود ده، که زه هغه لرم نو اوس لرم شو، او زور ته ورکوم دلته یو سپیس موجود ده، نو سپیس می ورکو چې کله اوکی باندې کلیک کړم، نو ګوره هر چې چې ما سپیس ورکړیو هلته موږ سره یو کالم جوړ شو چې موږ ډاټا چې هغه دلته موږ سره موجود شو. نو دلته چې تا هر څه ورکړي کا د سپیس په سیټ دلته کا ډش ورکړي، بیا بل د کل راځي انزر ټیبل ته او کنورټ نو بیا ټول ډیفاین کې چیرې ما ډش ورکړي، یعنی یا ما منفی ورکړي یا ما بل علامه ورکړي، هغه علامه بلی کې بیا ستا چې دا کوم ډاټا تا مین ولیا خسته هغه به تاسو ټیبل ته کنورټ شي، نو دا موږ سره د ټیبل خبره. ایکسل سپریډ شیټ د موږ سره کته د ایکسل نه یو شیټ راوستل غواړم، په دې کلیک کته سره به ایکسل غونډه خلاصيږي، ایکسل غونډه نه بلکې تاسو سره مکمل ایکسل خلاصيږي، په دې کې تکول شي مختلف ارس خپلوالي، مثال نمبر ورکوما، نیم ورکوما، او دلته سالري ورکوما، نو سالري ما ورته ورکړو، او وس راځم ورته ما چې دا نمبر 1 چې د احمد دی، د دې سالري د هغه 10000 افغانۍ ده، او دا دویم چې د موږ سره کریم د دې چې کوم سالري د هغه موږ سره 15000 افغانۍ، او دریم چې د موږ سره جاوید د دې چې کومه سالري ده هغه موږ سره 15000 افغانۍ، او بل چې د سلورم موږ سره وهاب ده، او وهاب چې ده د هغه موږ سره 40000 افغانۍ تنخواه ده، او دا ټول جمع کول غواړو، نو ایزي د موږ سره ورته لیکو چې دا موږ سره سم کا، نو دا به موږ سره جمع شي. او اوس غواړم چې دا کوم ټیبل ما جوړ کړی دا چیرته واړو، دا غواړم زه همدلته ورته واړو، نو دې ځنه ته کول شم دا ریسرچ هم کوم، ځکه اضافي زموږ چې کوم شاندې هغه نه دی په کار، هغه تل تر کومه یوازې چې زموږ کوم ټیبل دی ماغه پرې دم، نو واره خو سوجي دا د کله سټ کړو هغه نور څه بته یو کلیک دلته وکړي، چې کله د کلیک وکړو جا کوم ټیبل تال ته کریټ کړه د هغه ټیبل بخپله دلته موږ سره راشي. نو په دې طریقه ته کول شي ایکسل نه ډاټا راوړي، ایکسل کې ته خپل مینیپولیشن وکړي هغه دلته راوړي، او دا به تاسو سره دی اولین غند راځي دا چې کله تیو جن بولځ دوړي، نو انټر به ورکړي، او په دې باندې کول شي چې کنټرول آر باندې رائټ طرف ته وي، چې کنټرول ای باندې سنټر ته راولي، او کنټرول ال باندې لیفټ ته راولي، نو دا طریقه هم موږ سره شته، دا هم تاسو کول شي وکاروي. اوس راځو ګورو چې موږ سره په ټیبل کې نور څه دي، بل موږ سره کوک ټیبلز دي تیار موجود دي، او ټیبلز دي او ډیزاینونه دي، هم موږ کول شو تیار استفاده وکړو، دلته تیار موږ سره په دې کې موجود دي، مثال زو ته دا فارمټ کلیک کوم، نو ګورم موږ سره د جنټری چ کوم فارمټ دی هغه راغی، او یا زرازم ورته ما چې دلته زیو بل فارمټ کلیک کوم، راځم دلته موږ سره بل فارمټ دی، نو دا موږ سره راغی، دلته تیار جوړ شوی ټیبلز دي، موږ کول شو له هغه څخه استفاده وکړو، نو دا موږ سره خبره ده انزرټ کې د ټیبل وا ټیبل کې موږ سره خبر هم دغه ټپې ته نه رسیږي، نظر اعظم دلته موږ سره تیار ټیبل چې موجود دی دلته دی، او ټیبل اخلم مثال د خبرې زدا ټیبل اخلم، نو دا ټیبل ما واخصو زموږ چې کوم ټیبل خبره دغه د ټپې ته نه رسیږي، دلته موږ صرف ټیبل واخصو، خو دغه ټیبل کې موږ مکمل کول شو چې یو کو ډیزاینینګ وکړو، چې کله زه ماوس کارسر بل چیرته وسم نو دلته ګورم موږ سره هیڅ کوم ریبن موجود نه دی، د ساحه دلته وګوره ویو نه علاوه موږ سره کوم بل ریبن نشته، خو چې کله زه په ټیبل باندې کلیک کوم نو دلته موږ سره دوه نور ریبنز جوړیږي، چې یو ډیزاین دی او بل لی اوټ دی، او دا د چا دی، دا موږ سره د ټیبل دی، که بیا هم زه کلیک بل طرف ته کوم نو هغه موږ سره ختميږي، مطلب چې کله موږ غواړو ټیبل کې نور ډیزاین وکړو، موږ په ټیبل انتخابو، ټیبل نو سره موږ سره ډیزاین هم راځي او لی اوټ هم راځي، په دې کې موږ کولای شو نور ډیزاینونه د ټیبل لپاره انتخاب کړو. نو زه بس کومه زرا زما په دې کې موږ سره لومړنی هډر دی، د هډر نه مطلب دا چې دا کوم هډر ډیزاین دی دا غته لری شو کده پاتې شنو، دلته هډر موږ ورکړو پاتې شوو،
ټوټل مونږ سره دی، نو ټوټل اخري چې کومه رو وي هغه همیشه د ټوټل لپاره وي، نو د هغه لپاره جدا ډیزاین وي. که ټوله ډیزاین ورکول غواړي نو ټوټل انتخاب تاسو سره به ډیزاین راشي. بینډډ روز نه مطلب که ته غواړې چې داسې یو ډیزاین ورکړي لکه اوله رو چې یو رو د مونږ سره رنګي بل د ساده وي، لکه دلته زه به یو دانه وګورم لکه دا یو ول دا ګورم موږ بینډډ رو انتخاب کړی دی، خو که چېرته دا بینډډ رو لرې کوم نو دا مونږ سره ګورل لرې کېږي چې بېرته ورکوم بېرته مونږ سره راځي، نو دغه ډیزاین ته بینډډ ویل کېږي. فرست کالم نو مطلب دا دی چې فرست کوم کالم دی نو د هغه چې کوم ډیزاین دی هغه د مونږ سره بدل وي. دا هر یو ناخلي کوم دلته چې مونږ سره فارمرز موجود دي نو دې ته په کتلو سره دا ډیزاین درځي، که دا موجود ني نه اخلي لکه تیر ځل چې ما ورکولو بینډډ روز وای نه خوستو، نو دا ډیزاین مخکې نه تیار موجود دی. که زه فرست کالم ورکوم نو فرست کالم لپاره دوه تیار ډیزاین کړم دلته مونږ سره راغی، که لاست کالم کلک کړم نو لاست کالم لپاره ډیزاین را دی، او که زه بینډډ کالمز کلک کړم نو بینډډ کالمز مونږ سره داسې راځي که بینډډ رو چې مونږ سره راتلو. نو په دې طریقه مونږ کولی شو دلته مونږ سره تیار نو ډیزاینونه موجود دي، هر یو چې تو غواړې په دې ټیبل باندې پلی کولی شي، او هر یو ډیزاین چې غواړې هغه دې ټیبل ته ډیزاینه ورکولی شي چې هر یو ستا د خوښې وي هغه ته ورکوو. دلته ته کولی شي منیپولیشن پکې وکړې، هډر ته لرې کې ډیزاین به د هډر لرې کېږي، ټوټل لرې کې، هر یو چې لرې کې کولی شي پکې کار وکړي. خپل ورته کلر ورکول غواړي نو انتخاب یې کړل، تراش شیډنګ د شیډنګ کړل، دلته هر یو کلر چې انتخاب یې کولی شي هغه انتخاب کړي، تا سره به هماغه کلر دلته راځي. لاندې موږ سره دلته مور کلر راشه، نو نور کلرز هم دلته موجود دي. سټنډرډ سره راشه، دلته موږ سره کلرز موجود دي چې هر کلر انتخاب یې کړل تا سره به هماغه کلر کې هغه راځي. دا موږ سره خبره ده شیډنګ نه. بله خبره موږ سره دا ده چې په دې کې موږ کوم دغه لینونه ورکړي دي، نو که چېرته زه غواړم چې دې بارډر کې سټایلنګ وکړم نو دلته موږ سره تیار بارډرز موجود دي. کوم بارډر غواړي مثال ورته دا بارډر غواړم، او دې ته زه کولی شم کلر هم بدل کړم مثال ورته چې دا کلر کې راشي، نو ما بارډر هم استعمال کو انتخاب کو کلر، او دلته کولی شي بارډر لپاره ویډ انتخاب کړي سونه دي مثال ورته وایم چې دغومره دي، او دا موږ سره د بارډر چې دی هغه کلر دی سټایل دی. موږ سره کوم ډول بارډر کوم سټایل بارډر غواړي ته دا کولی شي انتخاب کړي. بای ډیفالت چې کله دا انتخاب نو تاته یو پن درکې په لاس، نو په دې پن باندې ته کولی شي هغه کوم ډیزاین چې ورکړی هغه راوالي. خو که چېرته غواړې ټول په یو وار استعمال کړي په یو ځل ټول غواړې بدلادل کړي، نو دا کوم پن چې دی دا انتخاب دی تیار دا لرې کا، دا چې د لرې کو په دې یو کلک کړه تا سره به ټول ټیبل انتخاب شي. کله ټول ټیبل انتخاب شي دلته به راشي بارډرز ته، او بارډرز کې بلته راشي چې به کې آل بارډر باندې به کلک کړي، چې آل بارډر باندې کلک کړل چې تا هر یو ډیزاین انتخاب کړي هغه په دې ټولو باندې اپلای کیږي، او که خاص یو ځل ورکول غواړم نو بیا هماغه ځای صرف انتخاب کوم. مثال دی لغوام ځ جدا ډیزاین ورکم، نو تر ازم جدا انتخاب کوم مثال دا ول انتخاب وم، او د کوم کلر دی هغه کلر له بدلوم مثال دی کلر ته اړوم، او بیا چې کلر راشم په دې باندې کلیک کړم نو ګوره کومه ساحه چې ما انتخاب کړی و د هغه ډیزاین مو سره اوس بدل شو. نو دا موږ سره چیرې دا د بارډر د ډیزاین لپاره موږ سره استعمال کوم. دا ساحه موږ سره ټول د بارډر د ډیزاین خبره ده. نو دلته موږ ګلان ډیر زیاتو کړل، دا به زه ډیلیټ کړم. رابه شو بیرته انزرټ ته، او ټیبل ته برا شو، ټیبل کې به کویک ټیبلز ته راشو. دلته موږ سره تیار ډیزاین ټیبلز دي مثال ته یو اوس راځو لی اوټ ته. ډیزاین کې مونږه کار وکړو او اوس لی اوټ ته راځو. لی اوټ کې مونږ سره چی دي؟ په لی اوټ کې چی دي مونږ سره؟ زه به داسې وکړم چې دا ټیبل به دیز نظر لرې کړم. انزرټ ته برا شم، ټیبل ته برا شم، ولته برا شم، دا یو ټیبل دا برا والم. لی اوټ ترازو، لی اوټ کې لومړی موږ سره سلیکشن دی، نو سلیکشن دبل ته یو کلیک وکړو. نو سلیکشن کې موږ سره لومړی سل دی، کله چې سلیکټ سل باندې کلیک وکړو نو موږ سره چې کوم سل دی هماغه سل به موږ سره انتخابېږي. هغه نه علاوه موږ سره سلیکټ کالم دی، په کوم کالم کې چې موږ ولاړو مکمل هغه کالم به موږ سره انتخابېږي. بل موږ سره سلیکټ رو دی، مکمل هغه رو به انتخابېږي. که ټول ټیبل سلیکټ کول غواړو نو راشي سلیکټ ټیبل باندې کلیک کړو، تاسو سره به مکمل ټیبل سلیکټ شي. دلته موږ سره چې کوم زینټي بارډرز دي هغه موجود نه دي، خو دلته موږ سره ګریډ لاین تیار آن دي. نو ګلته ګوره موږ سره دا هم بارډر نه دي، دا هم بارډر نه دي، دا ټول موږ سره بارډر نه دي. نو که دا ګریډ لاین لري کوم، نو تاسو له پته لګي دا ډیزاین موږ سره اصل کې په دې شکل دي. د دې چې کوم ټیبلز دي هغه چې کوم بارډر دي یوازې دا بارډرز موږ سره موجود دي، نور یو بارډر هم نشته. خو که ته غواړې د دې ګریډ لاین وګورې نو ګریډ لاین داسې وي چې هغه پرنټیبل نه وي، هغه صرف د یوزر د استعمال لپاره چې یوزر پوښي چې موږ سره په دې ټیبل کې څه شی دی. نو دا هغه لپاره ته کړو چې ګریډ لاینز آن کړو، تاسو ته خې چې د موږ سره دا ټیبل په دې شکل جوړ شوی دی، خو په دې کې اواز دا صحیح دي چې هغه بارډر لري، دا نور موږ سره بارډر نه لري. نو ګریډ لاینز دې لپاره وي. ا پراپرټی ته ورسره راځو. نو راځو بل موږ سره ډرا ټیبل دی. اما خبره ده چې تم موږ ټیبل ډرا کول غواړو، نو موږ کولی شو د ډرا ټیبل څخه استفاده وکړو، او چې کوم ډیزاین نو موږ آلته انتخاب کړی په ډیزاین کې، نو هماغه ډیزاین په کتلو سره به موږ سره دلته ټیبل ډرا کړي.
یار یې خبره ده په دې کې اوس څه ایریس کوم لري کوم مثال دا یو بارډر لري کوم نو کلک هغه بارډر تاسو سره لري کیږي دا هم لري کوم نو کلک دا هم لري کیږي او دا غنی علاوه بیا موږ سره ډیلیټ ده نو ډیلیټ باندې هم موږ کولای شو ډیلیشن وکړو نو زه په حال دا انتخابوم او ایریز لري کوم دا انتخابوم دا مکمل ډیلیټ وم راځو دې ساحه ته مثال د پدې کې ولاړم پدې سره ولاړې ما ډیلیټ تر اعظم نو لومړی موږ سره ډیلیټ سیلز دي چې کله پدې باندې کلیک کړم نو ماته څه وي ته خو وای دا شیا ډیلیټول غواړي دا سیل ډیلیټول غواړي دلته اوس خانه سا خالی کیږي څه کول غواړي شفت سیلز لفټ یعنی د چپ طرف نه د موږ سره ډیټا د سی راشي یعنی دا چې ډیلیټول دا 15 غواړي دلته راشي دا شپږ د سی راشي او کنه غواړي چې شفت سیل اپ د لاند نه ډیټا برابر شي نو کجور ته شفت لفټ انتخاب کړم اوکی باندې کلیک کړم نو ګوره یو خانه ده مخکې چپ طرف ته یو خانه مخکې لاړو او کجر راشي مدل تا او ډیلیټ باندې کلیک کړم ما ډیلیټ سل انتخاب کړم او ته شفت ټاپ کوم نو دې نه به یو خانه بر ورزي نو چې کله ډیلیټ کوم نو ګوره یو خانه مخ سره بر لاړو نو دا موږ سره خبره ده ډیلیټ د سلوا بل موږ سره ډیلیټ کالم ده ښه امدل ته هم موږ سره شته انټایر رو ده ډیلیټ انټایر رو مطلب دلته چې کوم مکمل رو ده دا مکمل رو ډیلیټ کنو مکمل د غرو به تاسو سره ډیلیټ شو کې باندې کلیک کنو مکمل رو تاسو سره ډیلیټ شو او که غواړی چې نه د سنوي نو راشل ته انټایر کالم ډیلیټ کنو مکمل د کوم کالم شه دا به تاسو سره مکمل ډیلیټ شي نو مکمل کالم تاسو سره ډیلیټ شو بر هغه چې کوم موږ سره موجودو هغه هم پدې ډیلیټ شو چې هغه موږ سره یوازې یو کالم ده نو هغه هم سره یو دی ډیلیټ شو اما که شنو دلته همشته موږ سره کالم ډیلیټ نو په کالم کلیک کا رو ډیلیټ په رو کلیک او ټیبل ډیلیټ کنو په ټیبل کلیک کا ډیلیټ ټیبل نو مکمل بتا سره هغه ټیبل ډیلیټ شي نو دا موږ سره دا ډیلیټ خبره وا ډیلیټ نور سبیا موږ سره انزرټ ده دا کوم ځکه چې ته ولاړې ته غواړې دلته اوس نور روز انزرټ کې نو کچې ته ټاپ باندې کلیک کې انزرټ اباو نو تاسو سره په بره باندې رو انزرټ کیږي او کچرتہ بیلو کول غواړی یعنی دلته ز وړم ولاړم دینه لاندې غواړم چې انزر شنو شي نو انزر بیلو باندې کلیک کړه او کچرتہ غواړی کالم اضافه کړی مثال د ولاړم ز غواړم چې چپ طرف ته کالم اضافه کړم نو انزر لفټ کلیک کړه نو تاسو سره بل لفټ طرف ته کالم اضافه شو کلته ز ولاړم غواړم رائټ طرف ته وشي نو انزر رائټ کلیک کړه نو رائټ طرف ته به تاسو سره کالم اضافه شي نو دا موږ سره خبره ده کالمونو ز دا مکمل ډیلیټ ومه راځم انزر ته یو ټیبل اخلمه اوس غواړم دلته موږ سره بل اپشن چې دی هغه د مرج سل دی نو دا اوس په حال آن نه دی کله آن کې چې کله موږ یو څو سلونه دغه سي انتخاب کړو او زه غواړم چې دا کوم یو من انتخاب کړی دا ټول یو ځای شو دی نه یو سل جوړ شي نو زه بس کومه مرج سلز باندې بس کلیک کړم چې کله مرج سلز باندې کلیک نو هغه ټول سلونه بس یو ځای شو د هغه نه به موږ سره یو سل جوړ شي نو دا موږ سره یو سل شو سپلټ سل د موږ سره په دغه سل کې ولاړم سل یوې خانې ته سل ویل کیږي نو زویم چې دا د موږ سره جدا شي په دوه برخو یا دریو برخو یا سلور برخو ویشل شي نو چې کله په دې کلیک ماته وي خا دا سل خو ته په برخو ویشل غواړي خو سو کالمونو او سورو غانو باندې ویشي زور ته هم چې په یو رو او دوه کالمونو ویشم نو کې باندې کلیک را نو رو یو شو او کالمونه پکې دوه شو دې تر اعظم دا هم سپلټ کو منو چې کله سپلټ سل باندې کلیک کوم زور ته ویم چې دا په دری کالمونو او دوه رو غانو ویشه نو یو دوه رو او یو دوه دری کالم نو دا تاسو سره شو دا موږ سره سپلټ سل خبره شو ټیبل مکمل نیمه کول غواړي نو تاسو ولاړې مو ټیم چې دې نه ټیبل سپلټ کانو کلیک کا تاسو سره ټیبل دې نه چي شي سپلټ شي نو دا موږ سره ټیبل د سپلټ کولو طریقہ دا شو موږ سره خبره بل خبره دا د بیا هم زرا زم انزرټ تا او ټیبل خلما نو ټیبل ما واخسته د غومره او دا ټیبل نالو بس دا ز ډیلیټو ما ډیلیټول نو سره زم بیا ته ټیبل ستو ټیبل کل چې موږ سره تیار موجود ټیبل دې تاسو سره وال دا ټیبل ما راوښو انتخاب میکړو راځم لی اوټ تا او ټو فټ د موږ سره ماغه خبره د کنټینټ ته خاپ کړی نسونه چې پدې کنټینټ د هغه ته په کتل بدې ځان فټ کړي کغواړی چې اټو فټ وینډو شي نو سونه چې ستاده وینډو وټ د هغه ته په کتل بدې ځان فټ کړي او اټو فټ وټ کالم وټ نو دې مطلب دا چې سونه کالمونه ټول په مساوي ادا په مساوي برخه باندې وي شو ټول ته مساوي وټ ورکا او کم مینولی دا کار کول غواړي نو مثال د غواړم د ته مینولی زبر دا ګریټ لاند لري کم یا جی دي زه غواړم مینولی د دې هایټ زیات کوم نو دې نه کول شي مینولی د دې هایټ زیات کړي او یا زه غواړم مینولی د دې چې کوم وټ دی هغه زیات کوم دې نه کول شي مینولی د دې وټ زیات کړي ډیستریبیوټ روز دی موږ سره نو دا روچ موږ سره د دې چې کوم وټ زیات دی زه غواړم د دې روچ کوم وټ زیات دی یعنی هایټ دی په دغه هایټ چې دا هایټ په دې ټولو روغان باندې په مساوي شکل ویشم نو ډیستریبیوټ باندې کلیک کړه نو ټولو روغان ته بچ کوم وډل ته موجودو هایټ هغه په دې ټولو روغان باندې په مساوي شکل سره وویشل شو
اوس دغه قلم د دې چې کوم ویډ د موږ سره زیات دی، زه وایم چې د دې چې کوم ویډ د په دې ټولو قلمونو باندې په مساوي شکل سره وویشل شي، نو ډیستریبیوټ قلمز باندې کلک، نو هماغه ویډ به د ټولو قلمونو ته په مساوي شکل ورکول کیږي. نو دا موږ سره خبره د ډیستریبیوټ رو او ډیستریبیوټ قلمز دی. یو وړوکی ټیبل اخلم او په دغه ټیبل کې نه اخلم، بس تیار دلته چې موږ سره کوم ټیبل دماغ اخلم. نو راځم بیا هم لیاوټ ته. په لیاوټ کې موږ سره څه خبرې دي؟ نو زه به دا داسې د غوږ نه راونی سم د سبې راځم. نو سر لویم چې دا ټیم موږ سره موجود دی، دا د موږ سره په چپ طرف وي، په ټاپ کې دی وي. نو په چپ طرف په ټاپ کې لګ نور هم دغه خانه غټوم تاسو له فرق پته ولګي. نو دا اوس په کوم دی؟ په چپ طرف په ټاپ دی، په چپ طرف په میډل کې دی وي. نو په چپ طرف میډل کې راغه، په چپ طرف باټم کې دی وي، نو باټم ته راځي. همدغه سي موږ سره هر طرف ته وړل غواړ ته کول شي د لیکل دغه سي راولي په ټیبل کې دننه، البته ټیبل نه باندې نه. ډایرکشن ورته بدلول غواړي نو ټیکست ډایرکشن باندې کلیک کړه، د دې به مکمل تاسو ډایرکشن بدلیږي. دا موږ سره خبره دي چې دا موږ سره خبره ده. سلمیر جان پریدو راځو سورت ته. نو زه راځم دلته یو ټیبل اخلم، او په دې ټیبل کې زه دوا کالمونه اخلم. یو کلیک کوم نمبر، یو بل کلیک کوم چې نیم. نمبر زه رینډملی اخلم، مثال اتم یې واخستو، او نیم هم زه ګډ وډ اخلم، مثال اول مې ظریف واخستو، سوری ظریف، او دلته مې واخستو چې 9، دلته مې واخستو بلال، دلته مې واخستو چې 1، دلته مې واخستو احمد، دلته مې واخستو چې 2، دلته مې واخستو جاوید. دا زه ګډ وډ اخلم، خا دې کې څه لاجیک موجود نه دی. دلته مې واخستو وهاب، دا ما واخستو، او دلته مې واخستو مثال پنځم کې ما واخستو عبدالله. نو دا نمونه ما واخستو او دا نمبر ما واخستو. اوس زه غواړم زمونږ چې کوم نمونه دی زاد الفبا په تور باندې ترتیب کړم. موږ سره ټیبل فل حل کم دی، خو کېدې تاسو ټیبل ډیر زیات غټ وي، نو زه غواړم دا د الفبا په تور ترتیب کړم. زه به دا ټول انتخابوم، انتخاب نور څه برازم، سورت باندې به کلیک کوم. نو سورت کې ماته وی چې کوم کالم اړه، نو دویم کالم تیار انتخاب دی، ټیکس دی موږ سره بالکل ټیکس دی. نو اسینډینګ کول غواړي، اسینډینګ ا ټو زیډ، او بالکل اوکی باندې کلک کړه. نو عبدالله سر کې راغی، احمد ورپسې راغی، بلال ورپسې راغی، جاوید، وهاب، او بیا ظریف. که ډیسینډینګ کول غواړي مطلب زیډ ټو، نو بیا راشل د ډیسینډینګ انتخاب کړه، اوکی که، نو زیډ ټو ایټ شو، صحیح شو. او که چیرته داسې کول غواړي چې دې نمبر ته په کتلو دا کار جوړول غواړي، نو دا انتخاب کړه، هلته راشي ورته چی وایه چې دا ځل نمبر ګوره کالم ون ما انتخاب کړو، له موږ سره کالم ون راغی، نمبر ما انتخاب کړو نمبر راغی، اسینډینګ کلک کړه، نو 1 2، بس یو نه به شروع کیږي او مخکې به ځي. او که چیرته ډیسینډینګ کول غواړي، نو بیا به چی کیږي، سرچپه کار به کیږي، نو بیا موږ سره چی کیږي سرچپه. سورت ته راځو، نمبر دی موږ سره ډیسینډینګ انتخاب کړه، اوکې باندې کلک کړه، نو ګوره نمبر راغی، اته بیا را پنځه، بیا درې، بیا دوه، بیا یو. نو په دې طریقه موږ کولی شو سورټینګ ترسره کړو. نو دا موږ سره خبره د سورټینګ وه. راځو، یو وړوکی کانسپټ موجود دی موږ سره، وړوکی نه دی خو غټ کانسپټ دی، د کار کانسپټ دی. مثال د ما یو ټیبل اخیستی دی، او په دې کې ما لیکلی چې نمبر نیم اف نیم، هلته ما لیکلی ایج، صحیح شو. او همدغسې د دې ټیبل لږ ځره هایټ هم زه ډېروم، چې لږ ځره ځای موږ سره زیات ونیسي، زه دا صفحه لږ وړوکی کوم، او دلته ښه ډېر ټیبل یې اخلم چې موږ سره یو د درې صفحې جوړې شي. نو موږ سره څلور صفحې جوړې شوې. اوس ګوره کمال ته، کمال په دې ځای کې چې دا کوم هډر ما اخیستی دی، دا هډر چیرته دی؟ دې ته به زه لږ ذرا ډیزاین ورکړم، شیډنګ بورډ له ورکړم، مثال دا شیډنګ بورډ له ورکوم، او دې چې کوم لیکل دی هغه ټول سنټر ته کول غواړم، او لږ دلته راځم دا بولډ کول غواړم، نو دا به موږ سره بولډ شي. نو دا چې د ټیبل کوم هډر دی هغه موږ سره په دې اوله صفحه کې موجود دی، که زه دویمې ته راځم نو دې کې نشته، که درېمې ته راځم په دې کې نشته، که څلورمې ته راځم په دې کې نشته. نو دا خو یوه ستونزه، زه غواړم دا په هره صفحه کې وي. نو د هغه لپاره به څه شي کې ټیبل کې به لیاوټ ته راځي، او لیاوټ کې به راځي دلته څه ریپیټ هډ روز، ریپیټ څه هډ رو. نو هډ رو به انتخابي، بیا به ریپیټ هډ رو باندې کلیک کړي، کله چې په دې کلیک کړي و چې هرې صفحې ته راځي دا هډ رو به په هغه کې تکرار شوی وي، تکراراً به په هره صفحه کې دا موږ سره راځي. نو دا موږ سره د هډ رو خبره ده، ریپیټ هډ رو. بل چې دا موږ سره کنورټ ټیبل ټیکس ټو ټیکس دی، مطلب ما ټیبل اخیستی هغه غواړم چې هغه کوم ډیټا د هغه ټیکس ته واړو، مثال د خبرې. نو دلته راځم، موږ دلته یو ټیبل موږ سره موجود دی، او زه غواړم چې د هغه کوم ډیټا د هغه ټول چیش ته واړو، ما عادي لیکلو ته واړو، مثال موږ سره دا ټیبل دی.
نو زه دا انتخابو ما انتخاب نو وروسته راځم چرته لیاوټ ته، لیاوټ کې راځم چې کنورټ ټو ټیکس، ټیکس ته واړوه. ټیکس ته اړې نو منځ کې چې ورکول غواړم زه ته چې ټیپس ورکړه، چې کله کې کوم نو ګوره دا موږ سره ټیپس ته ټیکس ته واړو، د خو د هر یو منځ کې موږ یو ټیپ لګېدل دي. زه هم چې نه لیاوټ ته راځم، ته چې دا ټیکس ته واړوه خو د هر یو ترمنځ کام ورکا، نو کې باندې کلیک کړه نو ټیکس ته واړو د هر یو ترمنځ دلته چې کام راغی. او که چېرته په خپله خوښه چې ورکول غواړم نو کنورټ ټیکس کلیک کړل، ته راشه ادر باندې کلیک کړه، زور ته وایم چې د هر یو ترمنځ چې ورکا دا یو سلیش علامه ورکوه، کې کلیک کړه نو هر یو ترمنځ سلیش علامه راغی. نو په دې طریقه تاسو کولای شئ د ټیبل چې کومه ډیټا ده هغه تاسو کولای شئ ټیکس ته واړوي. لاست موږ سره چې ده هغه فرمول ده. فرمول نه مطلب دا ده چې دینه دا دوه ختمو ما بس یو به موږ پاتې شي. نو زه کول څه غواړم، زه ورته ما چې په دې ساحه کې زه غواړم دا ټول سره جمع کړم. ایزی طریقه ده، بس آسان طریقه ده، نور پکې کار نه کو بزادي مو سره جمع شي. نو فرمولې ته راځم، فرمولې کې تیار سم انتخاب دی. ابب نه مطلب دی چې دا بر ټول، نو چې کله اوکی باندې کلیک کړم دا ټول مو سره جمع شو. یو درې سلور، سلور او یو پنځه، شپږ شپږ او درې و اته نه او نه او دوه یولس. کله دې ایوریج وستل غواړي نو دا لری کا او راشل ته فرمولې ته، فرمولې کې اوتوي چې دې چې کوم ایوریج و باسه منل، تراشه پنځه انتخاب کا دا به تر دې نه ختم کیلم لري. ول ته براشه فنکشن به انتخاب کې چې ایوریج، ایوریج انتخاب کا، خو سر کې به چې ورکه مساوي به ورکه دي، ته په خیال ساتي دلته به سر کې مساوي ورکه. اوکي باندې کلیک کړه نو ګوره سینټیکس ایرر، سینټیکس ایرر ډیلیټ ایوریج ابف، په قوسونو کې ورته ابف لیکي، قوسونو کې ورته ابف لیکي. اوکي باندې به کلیک نو تاسو به دې ایوریج باسي. کدا ټول شماري نو کاونټ په نوم هم موږ سره فنکشن شته، ته کولای شې راځي لته انتخاب کړ چې کاونټ، کاونټ انتخاب کا نو دا نور بلر کې او کاونټ به پرې دی او کوسون کې به تابه بولی کې اپا بولی کا اوکی کړم. دا ټول سولي شپږ نمبر دی. نو دا موږ سره ټوله خبره د ټیبل و راځو. مخکې موږ سره ایمیجز دي، کچې ته موږ غواړو چې خپل دغه ورډ ته ایمیجز راولو نو پکچرز باندې کلیک کوو. کلیک کولو نو ستاسو د کمپیوټر وینډو خلاصي لري چې هاشه تاسو رکسونه موجوده حالت به ورشي، لکه ډیسک ټاپ ته ورځم او اکس باندې انتخاب کین، انتخاب نور سره بنزر باندې کلیک نو هغه کس به تاسو په ورډ پروګرام کې راشي. دته هم خیال ساته ګوره چې کله د لری کم نو بای ډیفالت د موږ سره هیڅ یو بل ریبن نه وي، د ویو نور سره موږ سره یو ریبن نه وي. خو چې تاسو راشه منزر ته او پکچر باندې کلیک کوم، پکچر نور سره راځم دلته یو کس انتخاب او مثال دا کس انتخاب او منځر باندې کلیک کوم، نو کله چې دا اګه انتخاب وي نو دې سره یو ځای بل دلته موږ سره ریبن جوړیږي د فارمټ په نوم باندې. او دا فارمټ دې چې دا موږ سره د همدغه ایمیج دی. کدی نه دا کلیک لری کړم نو بیا به هم موږ سره دغه مینو دلته موجود نه وي، دا ریبن بل دلته موږ سره موجود نه وي. چې کله اګه انتخابي نو هغه بل دلته موږ سره فارمټ راځي. لمړی پدې کې موږ سره چې موجود دی ریموو بیک گراوند. ریموو بیک گراوند مطلب دا چې کته غواړ دینه بیک گراوند لري کنه، ته کولای شي ورډ کې موږ سره دا سہولت موجود ده، موږ کولای شو هغه لري کړو. مثال زه ریموو باندې کلیک کوم نو چې کله کلیک کړم ګوره بای ډیفالت د لدې انتخابي دا کوم چې تا ته پاک کړی دا پاتې شي، دا کوم چې دا رنگ بدل کړی دا ټول بدتانه ډیلیټ شي. پدې کې ته کولای شي چینجز هم کړی. مثال زه وایم چې دا دې پوری وغځوا او دا چې دا هم دې پوری وغځوا. نو اوس دلته چې کوم شیان تاسو ښکاري چې هغه باید ریموو نشي نو هغه ته کولای شي انتخاب یو، کوم شیان چې ته غواړې ریموو شي هغه هم ته کولای شي انتخاب وي. مثال زه غواړم چې دې کې زبدا هم بر کړم. نو اوس ګوره دلته موږ سره دا ټول اکس انتخاب شو. نو زه غواړم چې دې کې انتخاب وکړم چې کوم شیان باید دیزن لري شي. نو دا ګوره موږ سره دوه خبرې دي، مارک ایریاز ټو کیپ او مارک ایریاز ټو ریموو. دواړه یو رقم ته استعمالېږي، خو دا هغه ساحه به انتخابوي چې ته غواړې هغه پاتې شي او په دې به هغه ساحه انتخابوي چې کوم یو غواړې هغه ډیلیټ شي. نو زه دا انتخابوم او ته وایم چې ته به داسې وکړې چې دیز نه بدغه سي شروع شي او دیز پورې بس راشي. دا مې ورله ورکو او بیا به دغه سي دیز نه بیرته شروع شي او دیز پورې بدغه سي راشي او دیز نه بدغه سي دیز پورې راشي. ام دا ډول دسه به راشي. کلیک کوم او کلیک نیسه ماخه او بیا ته هم چې دیزی پورې بل سره شي. نور هم دا غسی درا واستل غواړم دلته به موږ سره راشي. نو ګور هغه ساحه ټول موږ سره مارک شو او هم دا سی زرا واستل غواړم دیزی پورې. دا کوم اپشن چې موږ سره مارک ایریاز ټو کیپ دی هغه کوم هم دا غسی مارک کیږي، لکه دا چې زه مارک کوم هغه کې هم موږ سره هم دا غسی مارک کیږي. نو زرا ته هم چې دیزی پورې مارک
نو اوس کومه ساحه چې زما په کار دی هغه به زه مارکومه چې هغه پرې چې کومه زما نه په کار هغه مارکوم چې هغه مونږ سره لري شي دا چې کوم رنگ اخلي نو دا به مونږ سره چې کیږي دا به مونږ سره لري کیږي نو زه ته هم چې دا دي پورې او بس د سیرا تاوې کا دي پورې او دلته راوړم نو اوس دا چې کومه ساحه تاسو ته ښکاري دا پاتې شو باقي به نور مونږ سره ختم شي نو که زه راشم کیپ چینجز باندې کلیک کړم نو ګوره ټول ختم شي یوازې مونږ سره دا پاتې شو نو دا مونږ سره د بیکګراوند ورکولو طریقه ده او مارک ایریاز ټو کیپ هم هم دغسې د مثال ډول ته مجید سی وکړه دغه ساحه پرې نو دا مې انتخاب کړو دینه دیزي پورې او دینه دیزي پورې نو دا ساحه به تاسو سره پاتې شي او پدې کته غواړي چې مارک ډیلیټ کړو ډیلیټ مارک باندې کلیک کوو نو تاسو رب مارک ډیلیټ کې دا به انتخاب کړی پدې چې کلیک کو نو لکه هر یو ډیلیټ غواړي مثال دا ډیلیټ کوم پدې کلیک کنو ګوره هغه تاسو ډیلیټ کیږي هر مارک باندې چې کلیک کیږي هغه به تاسو یو یو ډیلیټ کیږي او ډیسکارډ ال چینجز مطلب ټول چینجز چې مارو سی هغه ټول ختم کنو ټول به تاسو ختم شي نو دا موږ سره د ریموونګ بیک گراوند لپاره کارو کوریکشن دی بدل د چې دیا کس لپاره کوم ډیزاین ستا په کار یا کوم رنگ په کار یا ما غراواله هغه به دی اکستا ور کړ شي هر یو چې ستا په کار دل تیار راغلی ته کول شي تر استفاده وکړي کلر بدلول غواړي مثال دور ته چې دا کلر انتخاب کا نو دا کلر به ورته راشي ارتست افیکټس دی موږ سره نولته اوسه نور افیکټس دی کول شي دینه استفاده وکړي مثال دا یو افیکټ راواله نو په دې طریقه کمپریس پکچر خبره د موږ سره چې کله کمپریس پکچر په کلیک کړي د هغه وخت ستا په کار راځي کله چې دا ډاکومنت چیرته په ایمیل باندې لګي نو دا موږ سو اپشن دی اپلای اونلی ټو دس پکچر نو کدا انتخابی دا به کده شي ستاسو د ډاکومنټ کې سل 200 اپشن نه نو کچې ته تو غواړ چې په ټول باندې د کمپریشن وشي نو ته به دا ټیک مارک لری کا او کدا ټیک مارک لګیدل او یوازې به په همدغه کس باندې کیږي ډیلیټ کروپټ ایریاز نه مطلب دا دی چې دا اکس مون کول شو کروپ کو د غلطا دا چې کله مون کروپ کنو د هغه د صحیح موجودی او چې کله دا انتخاب کې بیا اوکی باندې کلیک نو د هغه صحیح چې موجودی هغه ډیلیټ کیږي اغه دلته ملي کوم لیکو وکي دی وړه او پرنٹ لپاره کته غوړ دا کمپریج کم کی نو بیا بل دا پرنٹ انتخاب مثال کته دا چاپ لپاره لګی نو دا بول انتخاب کاسي د سکرین لپاره لګی مثال چې تا کس لګی نو دا غل لپاره لګل شو ایمیل د لپاره دی او یوز ډاکومنټ ریزولوشن د دې ډاکومنټ خپل کوم ریزولوشن د ما غپرید نو که زه تا پرنٹ انتخاب کړم دا به موږ سره د دې سایز ریډیوس کیږي او کروپ خبره مې وکړه په دې باندې موږ کول شو د دې اکس اضافي صحیح کروپ کو مثال دیز نه دیز پورې ختم کا او دا دیز نه دیز پورې ختم کا نو په حال کې دا لری کوم دا موږ سره ختم شو خدام موږ سره موجود دي که زه په کروپ کلیک کړم نو دلته ګورم موږ سره دا موجود دي نو کدل تراش م کمپرس تا ورته مې چې ډیلیټ کا ډیلیټ کروپ ایریاز او کې باندې کلیک کړم نو د دې اکس هغه اضافي صحیح اوس ډیلیټ شو او هغه موږ سره نشته او هغه اضافي صحیح چې موږ کړی وی هغه موږ سره ډیلیټ شو نو دا موږ سره د ډیلیټ ایریاز خبره وا او بل موږ سره ریسیټ پکچر ده نو په دې پکچر کې چې موږ کوم چینجز راوستي چې ریسیټ باندې کلیک کړو هغه چینجز به دینه ختمي کې بغیر د کروپینګ نه چې کوم کروپینګ کړو هغه بیا موږ ډیلیټ کړی وی نو هغه باقی بیرته نه راځي او دلته موږ سره تیار جوړ ډیزاین نه دین کو تاسو کولای شئ د کس لپاره انتخاب کې هر یو ډیزاین تاسو انتخابول غواړئ تاسو کولای شئ د دین یو انتخاب کې او کې اور باندې هغه تاسو دلته پاتې شي او بارډر ورکول غواړی که ستاسو دین کول شته چې بارډر رنگ انتخاب کړئ مثال دا رنگ بارډر ورکول غواړم او تر ازم ته هم چې بارډر ویټ چې ده هغه د موږ سره دغه مروي نو دومره به تاسو د بارډر ویټ راشي او کنور افیکټس ورکول غواړم دا ټول افیکټس دا تاسو کول شي خپل پریکټس کې خپل یو ګوره دي کې څه خاص لاجیک موجود نه دي چې تاسو لته شریک مو بس تاسو د سیمه ربانیو کې لګزان هم خوار کړی او ورته کینه د غشیان تاسو خپل اپلای کې اکشن راواله نو تاسو له پته لګی دا موږ سره چې څه لپاره استعمال دا ټول ډیزاین نه دي کې څه خاص د سنشته چې تاسو په پوینه شي نو دا موږ سره کس شو لکه بده دي چې کوم سایز هغه به کم کوم دا کروب به ختم کوم او دې چې کوم سایز دا به ځي کم کړم صحیح شو نو زه راځم دلته اوس فل حال دا ډیلیټوم مکمل ډیلیټوم دلته زه اوس ډیټا هم ورلی کوم مثال دوتم چې درې پاراګراف راکا نو انټر می کلیک کوم ته درې پاراګراف او ډیر زیات کم ده زه به دا کاپی پیسټ کوم نو دا به سر زیات شي یو صفه شو مونږ سره دلته کس راوستل غواړم نو دلته وګ انټر وا مل ته درې کوم ورته هم چې انزرټ او انزرټ تر اعظم پکچرز ته پکچرز کې دا کس انتخابونه دا مونږ سره دلته راشي سیز به زه لږ کم کما اوس دغه که زمونږ چرته په کار دنو پوزیشن زمونږ سره کزور ته چې دا په لفت طرف په کار دنو دا مونږ سره د لفت طرف راشي دي زنه بس دا انټر ختم کم او کدا که سن تخا کوم ته چې دا مونږ سره سنټر کې راول دل تراشي منو دا مونږ سره سنټر کې راشي او که زدا ورته چې لفت رائټ ته راول نو رائټ ته راځي ار شته ته غواړي د صفې هماغه ساحه کې بدا کستا سره راځي ته کولی شي د دې لپاره هغه پوزیشن سیټ کړي چې کوم ځای ته غواړي نو به ته ټاپ ته وړل غواړم دا مونږ سره به ته ټاپ ته راشي
بل مونږ سره چې د انلاین د نو انلاین مطلب دا مونږ سره د څه راځي لکه مونږ سره چې عام لیکل راځي نو دا مونږ سره په یو لاین راغی دا اوس مونږ نه شو کولای چې یو ځینه بل ځای د سوي شو دا به مونږ په کنټرول ای سنټر ته کولای شو په کنټرول آر رایټ ته کولای شو په کنټرول ال اف ته کولای شو لکه مونږ چې یو پاراګراف الاین کوو او دا چې کله مونږ خکته پورته وړو نو مونږ به انټر ورکو لکه څنګه چې مونږ یو کرخه خکته پورته کوو لکه دا د څه شو لکه مونږ سره یو کرخه نو دا مونږ سره انلاین خبره ده فارمټ د مونږ سره کله راشم سکوير کلیک کړم نو دا مونږ سره سکوير دی او دا مونږ هر چیرته کولای شو بس ډرګ اینډ ډراپ باندې چې هر چیرته زمونږ په کاري حالت ورواچو خاص کمال نشته پکې او دا مونږ سره ټایټ دی ټایټ نو مطلب دا چې د لیکل سونو ورجخ کیږي ورجخته وا او ترو دی مطلب ترو نو مطلب دا چې دا ګر چاپی راته لیکل راواله او بل چې د مونږ سره ټاپ اینډ باټم دی نو لیکل به ټاپ او باټم کې تیر راځي او بل بیهیند د ټیکس دی نو ټیکس شاته بزي بل مونږ سره ان فرنٹ اف ټیکس دی نو ټیکس نه بوډان دی راځي نو کزل تراشه ما او ورته يم چې دا مونږ سره سکوير کا نو سکوير کې ګوره لږه فاصله موجوده زغم د لیکلو سره نږدې شو نو اډیټ پوینټس ته براشي او دا پوینټس سونه نږدې کې دي خو ته نو هغه لیکل به هم دلته نږدې کېږي نو ګوره کدا د سکم نو د لیکل دونه لري دي نو زغم نږدې شي ګوره چې فل حال بای ډیفالت دا د سې دي د لیکل لري دي ته زه به تاسو ته لیک زوم کوم نو ګوره د لیکل لري دي کنو نږدې کول غواړم لبچیو کې لبراشي اډیټ پوینټس ریپ پوینټس باندې به کلیک کړم نو ګوره چې دا سونه د سې نږدې کوم هغه لیکل به هم سره نږدې کېږي نو په دې طریقه هم ته کولای شې د دې استفاده وکړې دلته هم هغه طریقه د مونږ سره صحیح ده نو دا مونږ سره چې دی پوینټس خبره ده او بل په دې کې مخه مهم چې نشته ده برینګ فارورډ ترازو او برینګ سند بیکورډ ترازو نو زه به دا ټول به ته ډیلیټ کما او دلته زما یو درې اکسونه په کار دي نو زه به انزرټ تراشم او پکچر سره راشم او پکچر چې به دا درې واړه انتخاب کړم او نرغوندې به دلته انزرټ کوم چې ځونه به لږ ذره کم کم زه نو فل حال دا مونږ سره ټول ان لاندې دا غل پاره زرازم دا چې کومه سکوير تاړو ما دا هم زرازم سکوير تاړو ما دبل هم زرازم سکوير تاړو ما نو دا به مونږ سره سکوير تر شي نو زه ګډ راشم دا ګوره یو په بل باندې سم مونږ سره راغلې دي نو زه غواړم دا ټول نشاته وسم نو ته کول شم سند بیکورډ باندې کلیک کوم دا شاته دي اوس ګوره دا دواړه د پاسه د پاسه دي نو زه غواړم دا په چې کوم یو یو مخ کې راولم نو ګل ته د دوه اپشن دي یو مونږ سره برینګ فارورډ دی چې کله برینګ فارورډ کوم نو یو ځل دیو نه مخ کې راځي کبه اعظم کلیک کوم نو بیا د بل نه راځي او که زه غواړم دواړه نه په یو ځای مخ کې راشي نو دلته راځم او برینګ فارورډ باندې کلیک کوم نو دواړه نه به مخ کې راځي برینګ فرنٹ باندې نو دواړه نه یو ځای مخ کې راځي همداسې مونږ سره سن بیک دی نو که سن بیکورډ باندې کلیک کوم نو چې کله یو باندې کلیک نو یو نه مخ شاته دي کبه راشم کلیک کوم نو دویم نه شاته دي کته غواړ چې دوا په یو ځای د ټولو نه شاته لاړ شي بیا بل تر راشي او کلیک بیک کې چې سن بیک ټو بیک نو د ټولو نه به شاته لاړ شي او سلیکشن پین باندې کلیک کړه دلته موږ سره ټول اکشن راځي کښ هاید ډال کې ټول هاید کې کښ شوال کې ټول شو کېږي او که یو یو هاید کې نو کول شي دي یو یو هاید کې بیرته کلیک کړه بیرته سره راځي دا غنه علاوه موږ سره چې دی نو الائنمنت دی الائنمنت ډیر زیات مهم دی کزه راشم یو دلته واچوم او دابل چې دی دا دلته واچوم او دابل دلته واچوم نو دا درې واړه انتخابوم څنګه انتخابوم ما کنټرول نیسم او موز باندې په دې باندې یو کلیک کوم نو درې واړه انتخابيږي الائن تر ازم لمړی موږ سره الائن ټو لیفت دی کزه الائن ټو لیفت انتخاب نو ټول د صفې لیفت طرف ته ځي الائن ټو سنټر کې انتخاب کوم ټول د چکیږي سنټر ته ځان برابرۍ او الائن کریکټ انتخاب کوم نو ټول به چې شي موږ سره دا ټول موږ سره رائټ طرف ته الائن کیږي او بل چې دا موږ سره زب بیرته دا کنټرول زیټ کما نو دا به موږ سره په دې طریقه شي بل موږ سره الائن ټو ټاپ دی د دې نه مطلب دا چې دا کوم ټاپ عکس موږ سره دی دا ټول د دې ټاپ عکس ته په کتل سره الائن شي نو چې کله کلیک نو ټول ټاپ ته په کتل سره الائن شو همدا ډول که زراش مرتوی مچ دا شی کا الائن ټو میډل کانو دا منځنی چې کومه کز دا ټول باندې ته په کتل سره الائن شي نو ګوره چې کله کلیک کوم ټول دې ته په کتل سره الائن شو او بل موږ سره الائن ټو باټم دی نو د اخریا کس په کتل به ټول موږ سره الائن شي نو اخریا کس په کتل ټول موږ سره الائن شو په دې کې بل موږ سره چې دی ډیستریبیوټ هوریزنټلی دی نو هوریزنټلی کز دا د سکما دا عکس یو بخه زبه دا سلیکشن لري کوم دا کس مدل تر واسو وزدل توی ما چې دا کومه فاصله موجوده دا ټول په دې باندې هوریزنټلی وې شنو ګوره چې کله ډیستریبیوټ هوریزنټلی انتخاب کړم نو هغه چې کومه فاصله موجوده د سده سي هغه په دې دواړو باندې مساوي شکل وې شل شو د دواړو تر منځ راغی
نو دلته هم ګوره فاصله زیاته ده، دلته فاصله کمه ده. زور ته ویم چې دلته دا کومه فاصله ده، په دې دواړو باندې ورټیکلی مساوي ویشه. نو بیا دلته راځم ورته ویم چې ډیسټریبیوټ ورټیکلی، نو چې کله ورټیکلی کوم نو دا دواړه مساوي شکل سره وویشل شو. نو دلته ګوره هم مساوي اندازه موجوده، دلته هم مساوي اندازه موجوده، او هاریزونټلی بیا په دې طریقه چې موږ سره کوم ده، په هغه طریقه تاسو سره په مساوي اندازه سره ویشل کیږي. او ټول ما انتخاب کړی دی، الان کې نور څه نشته، نشته چې خاص درلو ویم. او بل موږ سره ګروپ دی، چې کله ګروپ باندې کلیک کوم نو ټول به یو ګروپ شي، بیا چې کله دا وځو ټول به یو ځای خوځيږي. او که راشم ان ګروپ کنو ټول به موږ سره ان ګروپ شي. دا یو ما انتخاب کړی که راشم موټر کې هم روټیټ کنو دا به موږ سره روټیټ کیږي، هم دا سره راشي روټیټ ها فلیپ کا فلیپ کیږي موږ سره. دا موږ سره تیار موجود دي، تاسو کولی شئ ترې استفاده وکړئ. او ګروپ دا موږ سره دغه کس د کمول غواړم، نو ګروپ باندې کلیک کړه، هر طرف نه چې کمول غواړم ته کولی شئ تاسو سره صحیح موجود یاغه کم کړئ. نو دا موږ سره طریقه ده، او که دیزنه کمول غواړم نو دیزنه کولی شئ. دا د اصل کې موږ سره د غټول لپاره د دې کوم هایټ او ویډ دغه کمول ډیرول لپاره ده. او دا موږ سره د ګروپ علامه ده، بدل د یوازې موږ ګروپ نه استفاده کوو، تاسو کولی شئ د دې نه استفاده وکړو. نو دا موږ سره انزرت کې موږ سو وی، په انزرت کې موږ سره د پیج چې کوم ګروپ دا موږ ټول وی ټیبل موږ وی، او په دې کې موږ یوازې یوازې ایمیج سو وی. پکچرز انلاین پکچرز که تاسو سره نت موجود نو دلته به تاسو سره شوی انلاین دغه راځي، لکه سرچ ایمیجز راځي، بینګ ایمیجز، په دې باندې کلیک کړئ تاسو سره به انلاین ایمیجز راځي. او دیزنه تاسو کولای شئ چې عکسونه ورډ 10 انزرت کې، خو تاسو سره باید په کمپیوټر کې عکس انټرنیټ موجودی. نو مثال درته هم چې زما دا عکس په کار ده، په دې باندې کلیک کوم نو دا ګوره د کتابونو عکسونه دي. مثال دا یو غواړم، دا مې کلیک کوم، انزرت باندې کلیک کوم، نو هغه به لمړی ډاونلوډیږي، بیا بلته موږ سره راځي. زه به تا ټول ډیلیټ کوم، دا بم لري کوم، دا بم لري کوم، دا بم لري کوم، اول د براشم بیا پکچرز انلاین پکچرز ته، او سرچ بینګ دلته تاسو سرچ هم ورکول شي چې هر څه تاسو سرچ کوي، خو زل بس ساده موجوده. مثال دا کتاب انتخاب ومه، او انتخاب می کو، انتخاب نو سره اعظم انزرت باندې کلیک کوم، نو دا به موږ سره انزرت شي، ډاونلوډینګ او انزرت شي موږ سره. نو په دې طریقه تاسو کولای شي انلاین ایمیجز هم راولې شیپ، او نور بل خیر نور کلاسونه کې وایو، او د ایمیجز همغه فارمرز لکه موږ چې مخکې تشریح کوم. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شي وي، که ویډیو مو خوښه شي وي خامخا لایک کړئ، کمنټ پرېږدئ، تر بیا چې زه راځم تاسو په خوده سپارم. ما په دواګانو کې یا ساتي د خوده پامه.